انا جنگ دی د انسان او د انسان د انا جنگ دی په ډوډۍ باندې د ټولې دنیا جنگ دی او په ګرجو کې فیصلې د دنیا وشوې په جومات کې د ایمان په رڼا جنگ دی او مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي دا د ټول انسانیت د بقا جنگ دی که په شپه وشي خو شپه شي معمه شي که په شپه وشي خو شپه شي معمه شي مړه دا خو سم د ورځې رڼا جنګ دی شپه وشي خو شپه شي معمه شي مړه دا خو سم د ورځې رڼا جنګ دی دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا به دا ذهنونه وشاروي دا جنګ دی دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا به دا ذهنونه وشاروي دا جنګ دی او د مشرق انغري ځکه نه تودېږي ایشیا کې د وسلې په سودا جنګ دی د مشرق انغري ځکه نه تودېږي ایشیا کې د وسلې په سودا جنګ دی دا یو نظم نه تو داسې ټریډیشنل غونته څیز دی خدای څه شوه هغه مینه هغه ښکلي ښه وختونه د ساده زړو ځوانانو هغه روڼ تندي مخونه هغه چیت پیت دالانونه هغه سوري او بڼونه دا رټ هغه چیارې د اوبو هغه شورونه شنه لښتي ډک د اوبو نه پاس په سر یې چنارونه هغه یوې هغه جغمې راکنستې دي فکرونه د مالې د سینې لاندې غریز مریض خټونه او په خور بیلچې ورخونه هر پټي کې سیلابونه دا رټ لوټکي پرانستي په پراتو قطارونه شنې شنې تیغې د غنمو خړه ځمکه شنه خطونه دې ښایست یې دي جوړ کړي د لالا په زړه داغونه څانګې وانګې شنې بمبلې د غنمو شنه فصلونه هغه شنه زانګو د فصل پکې ناستې بیغلجونه بیا د فصل پخېدنه اشرونه او لونه هغه ښکلې درنې مټې هغه ښکلې درنې مټې ستغې ګوتې او لرونه هر دهقان او خوارکخ به لګولي وو زورونه په ګېډو ګېډو غلو به ستړي کړي وو سرونه هغه لوی لوی امبارونه هغه پلن پلن درمندونه د غوبل هغه خوندونه د کلبو هغه چکرونه د درنې جالې د لاندې ریز مریز د ګېډو زړونه زمیدار په منډه منډه د وړو لوی شورونه د ډولکي خواږه سازونه د تورې خواږه راګونه اتڼونه ویمنډونه ګډاګانې چورلکونه هغه واڼې او بادونه هم خاښې هم راشپېلونه د بادرو خواږه بادونه په تش بون باندې خوبونه د کولال د سور منګي به کال په کال راتله وارونه لوی تالي کالوخاني به ډک د غټو رجوونه هغه ډک تالي د وریجو د سوچو غوړو رودونه هغه لوی حجرې ښکلې ها درانه درانه کټونه درنو خوږو ترمنځه د چیلم هغه پیرونه هغه لوی دسترخوانونه هغه لوی دریابي زړونه پیاز ډوډۍ او مرچکې او د شملو اوږده بوټونه هغه زړې غوړې غوړې هغه ګرم تنورونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویله پرې بانګونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویله پرې بانګونه په نري لیو به یې ګوله په ناشویو سرونه په شنو میو کې شکرې څومره زیات کول خوندونه او د ستار او منګي درس به رانیغ کړي وو لاشونه هغه سوې سوې لوبې د ټپو اغزدونه د ژوندون په ستړیا نه وو لکه غرونه او تنونه ټوله ورځ ګوړ او چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما او ستا نیکونه ټوله ورځ ګوړ او چارې وې ټوله ورځ ګوړ او چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما او ستا نیکونه خدایه دا لا څنګه وخت شو دا لا څه شو دستورونه د
د ټریکټر پایه پې راغله رالېمړه کړل دستورونه د ټریکټر پایه پې راغله رالېمړه کړل دستورونه د تریشر هوا الوزي د شملو پرانیزي ولونه مړه منم چې ژوند آسان شو رانه کم شو تکلیفونه وای موجده د دې هر څه تا وراسته کړه همتونه تا د ژوند نه خوند بهر کړه تا پیدا کړه مشینونه ورولي تا محنت په ساینس بدل کړه تا پیدا کړه نفرتونه ورولي او مینه لاړه د هر چا شو خپل کورونه تا حجرې ټولې کړې شاړې تا ودان کړه میټکونه سترګو کې به سترګو اچوې او زیبا د وخت په سترګو کې به سترګې اچوې او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوې زیبا د وخت په سترګو کې به سترګې اچوې او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوې او زیبا او لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروې او زیبا لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروې او د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې سر به د څومره چترو لاندې پټوې او زیبا او کور د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې سر به د څومره چترو لاندې پټوې او زیبا او کور ته او کار له تلو د جالې تله راتله ګڼمه کور ته او کار له تلو د جالې تله راتله ګڼمه لکه مارغه به خولې بچو له خوږوې او زیبا کور ته او کار له تلو د جالې تله راتله ګڼمه لکه مارغه به خولې بچو له خوږوې او زیبا او چې د قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي چې د قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي داسې نښتې له به توره تېروې زیبا چې د قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي داسې نښتې له به توره تېروې او زیبا او ستا ملاقات د جمې نور دی رامعلومه ده چې ستا ملاقات د جمې نور دی رامعلومه ده چې ما له به کنګل کنګل سترګې تړموې او خپله دې مرضي ده که دننه که بهر ته ځي او دلته که یې لغم دې د کار کې نه بدل شولې خدای خو دې معاف کړي خو د خلکو